اوکراین وايي روسي ملاتړو تیر 4 ساعتونو کې له اوربند 15 ځله سرغړونې کړي. اوکراین نن وویل د روسیې په ملاتړ د دغه هیواد په ختیځ کې د بیلتون غوښتونکو له لورې له اوربند ناڅاپي په بېساري ډول سرغړونې زیاتې شوې دي. کیف په داسې وخت کې دا تورپوري کوي چې واشنګټن خبرداری ورکړی چې روسیه بهانې لټوي چې په راتلونکو ورځو کې پر اوکراین برید وکړي. د اوکراین پوځ په یو راپور کې څرګنده کړه چې په تیر 4 ساعتونو کې له اوربند 15 ځله سرغړونې شوي چې دا بېساري دي. د راپور له مخې د اوکراین یو سرتیری ټپي شوی دی. د اوکراین پوځ وایي بیلتون غوښتونکو پر 10 استوګنځایونو د توپونو او هوانونو ډزې کړي. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زیلینسکي د حکومتي ځواکونو او بیلتون غوښتونکو ترمنځ په لومړۍ کرښه د ناڅاپي ډزو زیاتېدل یو پاروونکې هڅه وبلله چې له امله په یو وړکتون کې 2 ماشومان ټپیان شول. اوکراین د خپل هیواد په ختیځ کې د 2014 کال له اپریل را په دې خوا له بیلتون غوښتونکو سره جګړه کړې. په دې جګړه کې تر اوسه لږ تر لږه 14200 کسان وژل شوي. د امریکا د متحده ایالاتونو د بهرنۍ چارو وزیر انټوني بلینکن پرون د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته وویل چې روسیې د جګړې په لور ګامونه اخیستي او د اوکراین له سرحد سره د ځواکونو د زیاتېدو پر سر د کړکېچ د حل یوازینۍ مسؤلانه لار ډیپلوماسي ده. دې جګپړې امریکایي ډیپلوماټ خبرداری ورکړی چې روسي ځواکونه په راتلونکو ورځو کې پر اوکراین د برید لپاره چمتووالی نیسي. ښاغلي بلینکن امنیت شورا ته وویل چې جګړه مه پیلوئ، مخه یې ونیسئ. بلینکن مسکو وهڅاوه چې بله لار خپله کړي او له جګړې چې په میلیونونو انسانان او د هغوی ژوند اغېزمنوي ډډه وکړي. د امنیت شورا 15 غړیو ته په نیویارک کې د خبرو پر مهال د امریکا د بهرنۍ چارو وزیر دا هم وویل چې د روسیې حکومت دغه نن کولی شي اعلان وکړي چې پر اوکراین برید نه کوي. بلینکن دا خبر هم ورکړ چې راتلونکې اونۍ به د روسیې له بهرنۍ چارو وزیر سرګی لاروف سره په اروپا کې په خپله وګوري او جرمني او فرانسه به دې ته چمتو کړي چې د اوکراین په ختیځ کې د کړکېچ په تړاو د مینسک د اوربند د تړون په رڼا کې خبرې وکړي.